بسم الله الرحمن الرحیم. زه انجینیر اسخان تاسو ته مخاطب یم او نننی لیکچر چې کوم دی زموږ په میټریسز باندې چې میټریسز وایي څه ته د دې ډیفینیشن موږ او د دې نور ټایپس چې کوم دی هغه به ګورو چې هغې کې کم ټایپس دي د هغې ډیفینیشن به کوو. راځئ چې سټارټ کوو د ډیفینیشن نه. د میټریس ډیفینیشن دا دی چې میټریس از ریکټنګولر ایرے آف ریل نمبر انکلوز ان سکویر بریکټ. چې دا موږ سره په ریکټنګولر کې تاسو وګورئ دا شکل د بریکټ موږ ته څنګه ښکاري ریکټنګولر، خو کوم بریکټ دی؟ سکویر بریکټ دی. کله چې په دې کې موږ ریل نمبر ارینج کړو دا قسمه ارینجمنټ ته موږ څه وایو؟ میټریسز وایو. اوس بله خبر راځي ایلیمنټس او انټري له. دا 1 2 3 4 چې ته موږ ایلیمنټس هم ویلی شو او انټري ورته هم ویلی شو. اوس رو څه ته وایي او کالم څه ته وایي په میټریسز کې؟ دا هم یو اهم ټرم دی. میټریس کوم چې هاریزنټلی دي ته موږ روز ویو او کوم چې ورټیکلی دي ته موږ څه ویو؟ کالمز ویو. لکه دا ایرو تاسو کتی شئ 1 2 چې کوم لاین دی سیده دا روز دي او 1 3 سیده پکړه دا چې موږ سره کالمز دي، دا ورټیکل دي. اوس بل ټرم راځي آرډر آف میټریسز. آرډر آف میټریسز جو نمبر آف رو اینڈ کالم از کالډ آرډر آف میټریکس. او آرډر آف میټریکس موږ زیرو m ملټیپلایډ بای m د دې موږ سره دغه د دې برابر دی. m چې دا رو موږ ته ښیي او n چې دا موږ ته څه ښیي؟ کالم ښیي. نو تاسو کتی شئ نمبر آف رو په دې کې څو دي؟ 2 او کالمونه څو دي؟ هم 2 دي. نو دې آرډر څه شو؟ 2 بای 2. اوس راځو د میټریسز ټایپ ته. دې کې موږ سره اول نه ټول راځي ایکول میټریس موږ سټارټولو. هغې ته موږ ویلی شو چې کالمونه او روګانې پکې سیم وي، مطلب آرډر یې سیم وي. ته موږ ایکول میټریس ویو. فار ایگزامپل A او B 2 میټریسز دي او دا ایلیمنټس پکې دي. که موږ وګورو دې دواړو کې روګانې هم جملې دي او کالمونه هم جملې دي. او بل خبره ده د A رو چې په کوم ایلیمنټ سره سټارټېږي د B رو هم په هغې سټارټېږي او د A ایلیمنټ کوم رو چې په کوم 2 باندې ختمېږي د B هغه هم په 2 ختمېږي. داسې دویمه رو چې د 3 نه سټارټېږي او په 4 ختمېږي او د B هغه هم په 3 باندې سټارټېږي په 4 ختمېږي. دغه قسمه میټریسز ته موږ ایکول میټریس ویلی. اوس بل ټایپ چې کوم څه موږ سره دی رو میټریکس. رو میټریکس هغې ته وایي کوم کې چې صرف او صرف یو ور وي. نمبر 3 چې کوم موږ سره دی موږ سره دی کالم میټریکس. کالم میټریکس هغې ته وایي کوم کې چې صرف او صرف یو کالم وي. کالم میټریکس کې موږ سره صرف یو کالم وي، روګانې پکې چې هر څو نه وي، کالم پکې یو پکار دی. نمبر 4 چې موږ سره دی ریکټنګولر میټریکس. ریکټنګولر میټریکس هغې ته وایي کوم کې چې کالمز او روګانې یو شانتې نه وي، مطلب چې کالمونه پکې یا د روګان نه زیات یا روګانې پکې د کالمونو نه زیات هغې ته موږ څه وایو؟ رو میټریکس. فار ایگزامپل زه میټریکس علمه 1 2 3 اولني رو کې او په دویم رو کې علم 3 4 6. نو دې کې موږ کتی شو چې روګانې پکې څو دي؟ 2 او کالمونه پکې څو دي؟ 3. نو دا موږ سره ریکټنګولر دی ځکه چې کالمونه او روګانې پکې برابر نه دي. د میټریس بل قسم ته موږ سکویر میټریکس ویو. سکویر میټریکس هغې ته وایي کوم کې چې کالمونه او روګانې سیم وي. فار ایگزامپل زه میټریکس علم 1 2 3 دا رو 1 شوه، 3 4 5 دا 2 شوه او 3 6 7 دا دریم نمبر رو شو. نو په دې کې چې موږ وګورو نو 3 کالمز او 3 رو دي. داسې قسمه میټریکس ته موږ سکویر میټریکس وایو. شپږم نمبر میټریکس ټایپ موږ سره دی نل میټریکس یا زیرو میټریکس. هغه میټریکس چې هغې ټول ایلیمنټس 0 0 برابر وي دا موږ نل میټریکس ویلی شو. اوس د بل میټریکس ټایپ موږ لرو ډایګنل میټریکس. ډایګنل میټریکس هغه میټریکس ته وایي چې سکویر میټریکس وي، هغې ټوټل ایلیمنټ د 0 برابر وي خو ډایګنل سایډ باندې د کوم ایلیمنټ چې دا د 0 نه برابر. فار ایگزامپل زه یو عالم 1 0 او 0 4 که دې موږ وګورو نو ټول ایلیمنټس 0 دي خو ډایګنل سایډ چې دا 1 او 4 دي. دا ډایګنل میټریکس دی. بل میټریکس اوس موږ سره شروع کېږي یونټ میټریکس یا آیډنټټي میټریکس چې کوم په ډایګنل باندې 1 ونی او نور ایلیمنټس ویلی ته موږ آیډنټټي میټریکس یا یونټ میټریکس ویلی شو. فار ایگزامپل څنګه چې تاسو په دې میټریکس کې کتی شئ په ډایګنل 1 دی او باقي 0 دي، دا ته موږ څه وایو؟ یونټ میټریکس. نیکسټ میټریکس موږ سره دی سکیلر میټریکس.
سکیلر میټریس هغې ته وایي چې په ډایګنل باندې سیم الیمنټ وي، که 1 ونی او که 3 3 خو سیم الیمنټ پکار دي چې یو ډایګنل میټریس وي او په دغه منځ کې سیم الیمنټس وي. لکه څنګه چې تاسو په دې اګزامپل کې کتلی شئ چې په ډایګنل باندې 3 3 الیمنټ دي. اوس نیکسټ میټریس چې موږ سره دی هغه موږ سره ټرانسپوز اف میټریس. کله چې رو چې دا موږ کالم ته بدل کړو داسې قسمه میټریس ته موږ ټرانسپوز میټریس وایو. سپوز یو میټریس ظالمه A هغه از اکول ټو دی 1 6 7 8 موږ سره د دې برابر دی. که موږ د دې ټرانسپوز معلومو نو دا روګانې چې دي 1 6 دا به کالم ته بدل شي او دا موږ ټرانسپوز په 8 منټ ډینوټ کوو. دا تاسو کتلی شئ چې 1 6 اول په رو کې اوس کالم ته بدل شو د 7 او 8 چې کوم دی موږ سره سایمټریک میټریس دی. سایمټریک میټریس هغه ته وایي فرض که موږ سره یو میټریس A دی او د هغې ټرانسپوز موږ واخیست او هغې نه واپس هغه A راته دې نه موږ ته سایمټریک وایو. مطلب چې هغه الیمنټ بیا قشنتیا ښکاري سیم ټو سیم، دغې ته موږ څه وایو سایمټریک میټریکس. فار ایگزامپل ما سره A میټریس دی 1 2 2 4 او دې زه ټرانسپوز ولم نو دا ما سره به څه شي 1 2 2 4 مطلب دغه واپس دې بیا راځي ټرانسپوز چې موږ والو نو دا هغه میټریس ته موږ وایو چې کله موږ ټرانسپوز والو واپس موږ هغه انسرز راکوي یا واپس موږ هغه A راکوي نو دې ته موږ څه وایو ټرانسپوز دې ته موږ وایو سایمټریک میټریکس ویلی شو. نمبر 10 چې کوم دی موږ سره نمبر 11 لاست نمبر میټریس موږ سره سکیو سایمټریکس. سکیو سایمټریک هغې ته وایي فرض کړه موږ A ټرانسپوز دی د هغې موږ بیا موږ ماینس A راغی نو هغې ته موږ سکیو سایمټریکس وایو. فار ایگزامپل 0 ماینس 3 3 0 دا ما سره یو میټریس دی او د دې ما اول ټرانسپوز واخیست نو دا ما سره راغی 0 ماینس 3 او 3 0 او بیا مې سره چې ماینس منټیپلای کړو نو د دې موږ سره راغی A ټرانسپوز نه ماینس A راغی نو داسې قسمه میټریس ته موږ سکیو سایمټریکس وایو. د کتلو ډیره مننه او په نیکسټ دغه کې به موږ انشاءالله ایکسرسایز ته درځو. په دې ټوټوریل کې موږ زده کړو چې میټریسز څه ته وایي، د میټریس ټایپس کوم دي، سره د دې اګزامپلز موږ هم وکړو او د ویډیو په ختمېدو سره زه یو بل ریکویسټ تاسو نه کوم چې زما چینل ضرور سبسکرایب کړئ.